نن سبا چې په دنیا کې د چانم تفوس وکي چې لکه په څه حالت یې خامخا برته وایي چې زه بیمار یم، خامخا برته وایي چې زه یاره ماته پریشانی ده، خامخا برته وایي چې یاره زه فقیر یمه، محتاج یمه، غریب یمه، خامخا برته وایي چې یاره روزګار کاروبار مې نشته دی. د دې د حل لپاره نبی علیه الصلاة والسلام یو اسانه وظیفه ښودلې ده په حدیث کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان اکثرو من قول لا حول ولا قوه الا بالله. تاسو د لا حول ولا قوه الا بالله ډیر ویوي، ولی په انها من کنوز الجنه، دا د جنت د خزانو نه یو خزانه ده. او په انها تدفع 99 بابا من الضر، دا د انسان نه یو کم سل دروازې د ضرر او د پریشانو د انسان نه دفع کوي. ادناها الحم والفقر، د ټولو نه کمه دروازه هغه غم او فقر دی. موږ او تاسو ته خو د ټولو نه غټ کار پریشانی ښکاري، او دارنګې غم ښکاري، او دارنګې قرض راته ښکاري، او فقر راته ښکاري. خو نبی اسلام بدا د نه یو کم سل دروازې د ضرر دفع کوي. د ټولو نه کمه دروازه پکې دا پریشانی ده. پریشانی او نن موږ او تاسو پریشانو لیونی کلیو، موږ او تاسو نن قرضونو فقر او غریبو لیونی کلیو. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا انسان نه یو کم سل دروازې لا حول ولا قوه الا بالله، دا انسان نه یو کم سل دروازې د ضرورونو دفع کوي. د ټولو نه کمه دروازه پکې د څه شي ده؟ هغه د پریشانو ده، هغه د فقر او د محتاجۍ ده. موږ او تاسو چې څومره بیماران دي، هر چاته که هر څه بیماری ده، هر قسمه مشکلات دي، د ټولو نه اولنی اذکار دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم مسنون اذکار دي، دا دعاګانې دي، مسنونې دعاګانې چې دې سزا نه عادت کو ان شاء الله دا پریشانۍ، دا مشکلات، دا غمونه، دا تکلیفونه، دا ذهني دباو، دا ډیپریشن، دا ټول مشکلات چې دي، دا به الله پاک زمونږ او تاسو نه